په دې سختې ګرمۍ کې سخت او تنګ انډرویر اچول، پتلون اچول، دا به ستا مجبوري وي. خو په دې کې مسلسل ګرځېدل، راتلل، سملاستل، دا ستا په دې کارخانې باندې د تورې ګزار ثابتېدلی شي. د تورې ګزار څه خبرې به تاسو ته چا نه وي کړي، نه به تاسو داسې څه اورېدلي وي، خو وا به اورئ دا خبرې. ګوره دا یاد ولرئ، ممکن د ډېرو خلکو بچی نه کیږي، یا په سپمز کې مسله وي، سپم کاونټ یې خراب وي، مقدار صحیح نه وي، یا هغه چې کومه موټیلیټي ده هغه خرابه شوي ده، مزل نشي کولی هلته، ډایرکټ هلته نیسي فوج یې نیسي د فیمیل په بډۍ کې، رسېدلی نشي خپل منزل ته. په دې کې به یو لاس معمولي غوندې د دې کپړې هم وي، پتلون چې کوم دی هغه ځکه چې تاسو چې خپلې کارخانې ته وګورئ، قدرتي توګه باندې وګورئ چې ته قدرت جوړ کړی څنګه یې. باتروم ته چې ننوځئ کپړې وباسئ، نو خپلې کارخانې ته وګورئ داسې، او چې بیا 2 لوټې په ځان باندې یخې اوبه واړوئ نو بیا هم ورته وګورئ. تاسو چې په ځان اوبه واړولې، کارخانه راغونډه شوله، او تاسو چې کله ننوتئ کارخانه چېرته کې لاندې پراته ده. دا ولې؟ ټمپریچر ډفرنس دی که نه، درجه حرارت ډفرنس دی. ستا ټول وجود ټول دا پروت دی په 30 ډګري سیلزیس باندې، خو که ته پکې خپلې کارخانې ته وګورې نو دا پراته ده په 15 ډګري سیلزیس، په 40 ډګري سیلزیس. دا خپل ټمپریچر د دې نه نه اوچتئ. دا ولې؟ سپمز بیا خرابیږي، سپرماټوسایټ ژوند ته خطره جوړیږي که چېرې دا ټمپریچر مسلسل په 37 باندې وي، په 36 باندې وي. ټمپریچر که د دغې کارخانې دی 35 ډګري سیلزیس او دا ټمپریچر مسلسل اوچت وي او دا په 36 باندې یا په 37 باندې وي، نو تا ته پته شته چې د سپم چې کوم کوالټي ده، چې کوم هغه معیار دی، خوبصورتي ده د سپمز، یا چې کوم ژوند دی، کوم ښایست دی د سپم، هغې کې څومره کمی راځي؟ 40% کمی راځي، 40% کمی راځي چې کله 1 ډګري سیلزیس ټمپریچر د دې اوچت شي. نو ځکه خو درته قدرت دې دپاره خپل یو نظام جوړ کړی دی. اوس درته کارخانه کولاومه، دا یوه کارخانه تاسو کولاو کوئ، ورننوځئ خپلې کارخانې ته، راځئ راته، ویرېږئ مه، هېڅ هم نشته ده. دې کې ګړزا شروع ده، کروایي پکې شروع ده، شور د مشینان لګېدلي دي، ځکه چې یو خو دې کې ټیسټوسټیرون جوړېږي چې کوم پرون تاسو ته ما ویلی دی، او بل په دې کې څه شی جوړېږي؟ قیمتي سیلز جوړېږي چې هغې ته سپمز ویلی شي د پیدایش دپاره. دا درزا پکې شروع ده. د 100 نه والا 300 میلیون سپمز تیاریږي په ټوله ورځ کې. یعنی مطلب دا دی چې د 10 نه والا 10 کروړه سپمز جوړیږي په یو انسان کې په ټوله ورځ کې. اونچ نیچ پکې راځي، انسان به بوډا وي، انسان به ځواني والی وي، انسان به خوراک کمزوری وي، خوب بې نه وي، ټینشنز به په باندې وي، نو هغې کې به اونچ نیچ راځي. خو دا فکر دی، دا دومره درزا په دې کې شروع ده. دا پکې څه شی لګېدلی دی؟ دا پکې ګودام دی چې کوم سپمز دلته تیار شي، جوړ شي، هغه به دې ګودام ته راځي، دلته به لمبوی وي. یو سپم دا په 3 میاشتو کې تیاریږي. 3 میاشتې اخلي، 15 ریزې 4 ریزې دلته اخلي، او بیا 15 ریزې دلته اخلي، لمبو یې چل زده کوي. صحیح ده؟ دا خبرې ما کړي دي، شاته لوندې وګورئ په پسې ښه دا لیکچر. خو زه راځم دغه پینټ ته. کله هم چې تاسو پینټ شرټ وباسئ که نه، نو هسې د خپلې کارخانې ته ګورئ او ورته وایئ چې کارخانې څنګه چلته ښیي. دا کارخانه به تاسو ته اواز درکوي چې تا خدای بیخو بنیاد وباسه. ته په ما کې دا کریماسټر مسلز نه ویني چې کوم دلته لګېدلي دي، ته په ما کې دا ډارټس مسلز نه ویني چې کوم دلته لګېدلي دي، ته په ما کې دلته دا سویټ ګلینډز نه ویني چې کومه خویله راوباسي، ته دا کاتې نه ویني، زه خو دا وینم. ولې څه چل دی؟ خدای بنده دا په ما کې دې دپاره لګېدلي دي چې که په ما باندې ګرمي راله نو زه به دا مسلز ریلیکس کوم، کارخانه به په لاندې ځي. که په ما باندې ګرمي راله نو زه به دا مسلز ریلیکس کوم، کارخانه به غځېږي. که په ما باندې نورم ګرمي راله نو زه به د دې ځای نه خویله راوباسم او دا ګرمایش به په اوبو کې بهر وباسم. او که په ما باندې یخني راله نو زه به دا مسلز کنټریکټ کوم، په دسمبر کې به کارخانه اوچتوم. او که چېرې ما باندې نوره یخني راله نو زه به دا مسلز هم کنټریکټ کوم، کارخانه به راغونډېږي. او د دې نه به خویلم نه راوباسم چې ما دپاره دلته کې درجه حرارت بچت شي. نو چې په ما کې دومره نظام، ها بل په دې کې ما ته
پیمپینیفارم پلیکزس لګېدلی دی. دا مې هم درته ویلي وو. دا تاسو چې دا شنه شنه رګونه وینئ دا یو رګ دی داسې سور رګ د زړه نه راغلی دی. نو ګیر چاپېره ته نه داسې شنه شنه رګونه تاو دي. تاسو ګیزر کولاو کوئ ګیزر هغې کې به یو یخ اوبو پیپ وي ګیر چاپېره به ته نه داسې کویل غوندې تاو شوی وي د ګرمو اوبو دپاره. ګیس به پکې وي اور به پکې وي هغه به دلته کې دغه چې کومې اوبه په دې کې روانې دي دا به ګرموي د دې دپاره. نو دغه طریقه باندې دلته کې دا شی فټ شوی دی. دا یخه وینه په دې شنو رګونو کې یخه وینه ده او په دې سور رګ کې ګرمه وینه روانه ده. نو دا ګرمه وینه چې تا ته لاندې کارخانې ته راځي نو دا شنه رګونه ته داسې تاو راتاو دي نو دی یخه کي. زړه نه چې کومه وینه راله هغې ټمپریچر دی 37 ډګري سیلزیس. خو دلته دې ځای نه چې کله دا وینه شروع شي پیمپینیفارم پلیکزس لګېدلی دی دا جال ته نه خور دی نو چې دې ځای ته راځي نو د دې وینې ټمپریچر راشي 34-35 ته چې ګرمایش د لاندې کارخانه خرابه نه کي. نو چې په ما کې دومره سیسټم لګېدلی دی او ته 8 ګنټې ډیوټي وکړې 8 ګنټې ډیوټي ته په پین شرټ کې وکړې او بیا هم ته راشې بس ویډ سملې په کټ کې. دا نه وایي چې زه به پینټ وباسم زه به دا ټراوزر وباسم زه به چېرته کې کولاوې کپړې وباسم چې په ما باندې د لاندې نه هوا ولګي کارخانه خپل کار راوالي خپل شکل ته لاړه شي که لاندې ځي او که بره ځي خو چې خپل شکل ته لاړه شي په خپل حساب باندې خپل پوزیشن ډیفاین کړي. تنګې انډرویرې تنګې ټراوزرې پتلونونه کوشش کوئ چې دا ماچوئ که ډېره سخته مجبوري مو نه وي د جاب وغیره. بله خبره ووري خاص کر د بار ملګري یا د غټو ګاډو والا دا ډریوران تاسو چې په کوم سیټ باندې ناست یئ هغې د لاندې انجن دی درون انجن دی او د هغې نه تپش لاندې راوچتېږي. نو ډرایورز چې څومره هم دي ډرایورز که ګاډو کې چېرته کې ایسی میسی نه وي نو تاسو ته د انجن د طرفه ګرمایش درځي او تاسو بره پین شټ هم اچولی وي یا هغه کسان چې هغوی په غوږو کې دا لیپټاپ یې پرتې وي ټوله شپه لیپټاپ یې په غوږ باندې کیښی وي دلته په پنډیو د پاسه نو هغه لیپټاپ نه ورته ګرمایش لاندې ورتللی شي. دا اکټیویټیز مسلسل مه کوئ او چې کله هم ستاسو جاب ختم شي ډرایور ته د ګاډي نه راکوز شي ډایرکټ کپړې بدلوه چېرته کې چې ریلیکس شي چې کارخانه دې ریلیکس شي ټوله مسلسل په دې کې سمله ما بیا چې ته دې کې 20 کاله 15 کاله په دې داسې موډ کې تیر کې بیا به دلته کې په ډبګرای کې ګرځې کله به یو ټیسټ کوي او کله به بل ټیسټ کوي. دې سره احتیاط وکړئ. مهرباني.